Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. Zayam Bakht Zaman Yousafzay aw taso da rawana charo program Hindaara da waqt Pakistan Television Peshawar Center nagori. Qadarmano katunko de din mak ke che mung khpalo mauzuat aw akhtara shu yow taza khabar taso la darkaw che Bharati Punjab che kam de Hindustan ke che kam da Punjabi sada al ta ke Khalistan Tehreek ke uzlibya shuru shwe de aw da da aghza che kam akliyatuna de awghi ke khususan Sikhan da gai da gila da der waqt na che gisa al ta ke ziyatiyani ke gi aghi ta da gai che kam hakuna de gana milawegi aw bal rakhta Bharati hukumat che de khpal fozun ta da chatak usedo حکم ور کړی دی دا خو یو تازه خبر اوس په موږ راشو د نن موضوعات او تاسو ته چې څنګه پته ده چې یو څو ورځې وړاندې د پیښور په یو لوی هسپتال خیبر ټیچنګ هسپتال کې یو واقع شوی وه چې په آیسولیشن وارډ کې د اکسیجن کمی راغلی او د هغې په نتیجه کې شپږ کسان چې دي هغه حق رسیدلي وو د کوم چې د حکومتي اعداد و شمار دي د هغې بیا په څلېرویشتو ګنټو کې دننه دننه انکوایري وشوه د هغې تحقیقات وشو او هغې کې اووه کسان چې کوم دي هغه دا وخته معطل شوی دی په دې به خبره کوو چې اوورال دا وخته خیبر پښتونخوا کې چې د صحت کم سہولیات دي هغه په کم لور روان دي هغې کې څه چیلنجز دي او څه هغې کې نور پکار دي پرون د خیبر پښتونخوا اسمبلی اجلاس و خو دغه اجلاس دوران کې خیبر پښتونخوا کې چې کم د مخالفې ډلې ممبران دي هغوی د وزیر اعلی د هاوس مخې ته یا د وزیر اعلی کور مخې ته یو احتجاج شروع کړی دی په دې به خبره کوو چې د هغوی غوښتنې څه دي هغوی دا احتجاج ولې کوي بیا دې نه پس په مونږه جاج اخلو د پاکستان ډیموکراتیک موومنټ یا پی ډی ایم چې ورته وایي په کوم کې چې د مخالفې ډلې یولس جماعتونه یا د هغوی لیډرشپ شامل دی هغوی پرون پریس کانفرنس کړی دی او هغوی دا ویلي دي چې یو دیرشم دسمبر پورې به دغه ټول جماعتونه چې دي د دې چې کوم منتخب نمائندگان دي د قومي اسمبلۍ او د صوبایي اسمبلو هغوی به خپلې استعفاګانې مولانا فضل الرحمان صاحب څخه جمع کړي اخیره کې به مونږ جاج اخلو د کورونا چونکه یو ځلی بیا په زیاتېدو ده په دغه حواله ایس او پیز باندې تر کومه حده پورې عمل درآمد کیږي حکومت په دغه حواله څه کوي چې په ایس او پیز عمل درآمد یقیني کی او په تعلیمي نظام کې دا وخت سره باندې سکولونو حوالې سره ډېرې ګیلې مخې ته را روانې دي د پیرنټس طرف نه د والدینو طرف نه خصوصا د پرایویټ سکولونو د باره کې چې هغوی ماشومان بعضې هفته کې یو ورځ بعض دوه ورځې بعضې پنځه ورځې راغواړي او بیا هلته ګڼه ګوڼه جوړیږي په دې به هم خبره کوو زه غواړم چې د خپلو میلمنو پېژنګلو تاسو سره وکړم زموږ لومړی میلمنه سینیئر صحافي ده تجزیه کاره ده انیلا خالد تاسو ته په خیر راغلی وایو چې مننه زمونږ دویم میلمه هم سینیئر صحافي دی تجزیه کار دی او کالم نگار دی کاشف الدین سید صاحب تاسو ته په خیر راغلی وایي انیلا ټول ناول خو تاسو راته دا وایي چې دا تاسو په دې کار هم کړی دی کوریج هم تاسو د دې کړی خیبر ټیچنګ هسپتال کې چې کومه واقعه وشوه څنګه وشوه ستاسو رپورټ څه دي بیا چې کوم انویسټیګیشنز وشو هغې کې کوم بیا خلک سسپینډ شو دا وخت اوس لیټیسټ څه صورتحال دی ځکه چې نن خبر دا و چې بیګا بیا هلته داسې پیښه مخې ته راغلی وه خو هغوی بیا د ایچ ایم سي نه کسان راغوښتل سیستم ولا بیا فعال کو په دې باندې بلګه شانتي داسې زرنا واچو ما چې دا کوم واقع او شولا او دا کې په باره کې ویل کیږي دا چې اول اوف ا سډن ناسا پا د اکسیجن سپلای چې واغه بند شو په انټنسیو کیر یونټ کې چې چاته دغه لګیدل اکسیجن لګیدل وینټیلیټرز چې کوم ځای لکه د سوچ خبره دادا چې یو عام سړی اغه چرته دا به سوچ کړی چې زما یو رشتہ دار په پدا شانت بیډ باندې هسپتال کې پروت یو غته بچرتا داسې قسم شی هم کې دی شي کله چې یو سړی هسپتال تخپل یو مریض وړي نو هغه داوي چې دا اوس ټول د دې هسپتال په حواله شو بس ما زه صحیح ځای ته راغلم د د زمواري د د کیر خیال ساتل د هر څو اوس د هسپتال دا چا سوچ کړو چې چرته به یو مریض په کټ باندې به پروت وي او هغه ته به اکسیجن د کی خدا سي اوشو د بدمرغه او بیا د اخینه پس ویل کېدل دا فورن چې کله د دې کې دغه یو دغه جوړ شي شور جوړ شو او دا شانت خبرونه مخې ته راغلل چې دومره کسان د اخینه غي حالت خراب شو بیا پکې د شپږو کسانو دغه هم اوشو اغي وفات شو نو اغه نه پس به یو بلیم گیم شروع شو هغه دا چې هسپتال والا فورن دا ویل چې دا خود کم کمپنی نه چې مونږ دا اکسیجن اغستو دا غي مونږ ته کم را کړو او بیا کمپنی والا سره چې مونږ کله خبره وکړه نو اغه دا وی مظهر علي دا غي نوم دی چې کم ڈی جی د انتظامیه چې دی دا غي دا چې کمی کمپنی نه کی ٹی ایچ هسپتال دا اکسیجن اخلي اغه دا ویل چې نه دا هسپتال والے چې دی اوس خپل ځان بچکول د پاره دا سه خبره کوي چې کني مونږه
دا اکسیجن خدا سینې دی شی وی زمونږ د دې سره یو د کمپنی والا وی چې زمونږ د دې سره د 2012 نک کلناتر 2017 پوری دوزرا ولسم پوری دا یو معاہدہ وا چاغي په دغه باندې بمږ دي ته اکسیجن ورکو 2017 یان دوزرا ولسم کې هغه معاہدہ زمونږ ختم شوی دا غي نه پس چې دا سور اکسیجن موږ دی ورکو نو دا بغیر د سمعاہدی نه موږ دي ته ورکو الټا خو پکار دي چې دي زمونږ شکریا ادا کی او سمره چې ویل شي موږ د هغه دغه نه سیوا دی لا اکسیجن ورکړی دی نو دا یو بلیم گیم دی دین بیا بیرته دا شانتی خلکوم دی چې هغه په حکومت باندې دغه کې تنقید کوي چې دا ټوله د حکومت ذمہواری ده او دا ویل کېدل بچي دا حکومت چې کله د پی ٹی آی حکومت راتللو نو دی ودا داوی کولی چې موږ به تعلیم او صحت لپاره موږ زیاته توجه ورکو بلکې په صحت کې چې موږ کمې مسلې کمای وي خامې وي هغه د لری کولو د پاره بیا دی دا ایم ٹی آی ایکټ او دا ټول سیزنه د غشو دا غي پر نتیجه کې بیا تاسو خبر یې چې سوره کسی اوشولې ډاکټران هغه یو طرف ته شو حکومت بل طرف ته شو جنگ جګړه جوړې شولې او هغه چې کم اصلاحات یا سزونه دي کول غوښتل چینجز دي راوستل هغه شانتي سزونه اوس دا حال دی چې موږ زیاتره وسه اورونه مېس کې پکې کرونا هم راغله خو خاموشي شو یو دغه سره پکار دا یو ډیر عام یو خبره ده چې هر یو سړی سم مسله وشي نو فورن حکومت ته ورزي چې حکومت د دې ذمہوار دی حکومت بالکل ذمہوار دی غیل غټ غټ چینجز راوستل پکار دی نظام ټیکول پکار دی خو کومنګ د کی ٹی ایچ د دې واقعي خبره وکونه پدې کې زما په خیال باندې ذمہوار د هغه یونټ انچارج چې څوک دی هغه د دې ذمہوار ځکه چې حکومت یو منیسټر خپل الته کې نشي تل چې کی بنیو دا هر سبا مانیټر کوي بیا خو باغه خپل کار پریږي دی په هاسپټل کې بکی نه او دا کار بکی دا دغه د اډمنستریشن یی د دې لپاره چې هغه به د دې ټولو سیزنونو جاج اخلي هغه انچارج دغه یونټي هغه به ځان د دې سیزنونو خبر ساتي چې سر روان دي ځکه چې کله یو عام کس تا خپل مریض راوړي هغه خود دې سیزنونو نه دی خبر صحیح په دې زوم چې کاشف صاحب سرم خبرې کو خوجی کتون کوم کوشش کو چې کامران بنگش صاحب څوک چې د اطلاعاتو د لپاره د وزیر اعلی صلاحکار دغه سره موږ د ټلیفون د لارې خبر وکړو هغه نه بیا د حکومت چې کوم موقف ته هغه هم واخلو کاشف صاحب انیل چې کوم طرف ته اشاره وکړه کنه چې ټول ذمہواری چې د حکومت باندې اچول چې کوم دنه دا هم زیاتې دي بل تاسو نه غنی څنګه چې ما ابتدایي کلماتو کې ارزو کو چې لکه په سلیری شو کې انټو کې دنه دنه انکوایری مشوا هغه کوم کسان پاغي کې ملوثو یا ذمہوارو نو د هغه سسپنشن هم وشو تاسو نه غنی چې دا مطلب دی چې حکومت یو خکارو کو دا سمره هدا پوری د تاسو د پاره او د ولست د پاره یا چې د چا کم خپل خپلوان پدې کې وفات شو دغه د پاره د تسلی خبره کې دی شي ډېر مهرباني مخ زمان صاحب انیل خالد ډېر ډیټیل سره پدې باندې خبره او کلاو چې کم فایندینګز دی د انکوایری او ابتدایي چې کم انکوایری دا او دغه انکوایری بورډ اف گورنرز کړی دا صحیح دا اسپیټال چې کم بورډ اف گورنرز دی هغه کړی دا وزیر اعلی هدایات باندې کړی دا چې هغه ورته 48 غنټې ورکړې وي هغه په 24 غنټې کې وکړه خو زمنګ اطلاعات دادی چې وزیر اعلی اوس هم پدغه باندې اطمینان نه ښکارا کړی بلکې کوشش دا روان دی چې یو انکوائری به بل کیږي او پاغه کې ځکه کې یو وجه ده څنګه چې انیلا وې چې د تحریک انصاف حکومت خپل پرایورټیز کې پټاف ټاپ باندې هیلث او ایجوکیشن یو دی اوس د خلکو توقعات هم د هغه وادو یا د هغه چې کوم خلکو سره ناره لګولې شوی وادې شوی د هغه مطابق دی او بالکل دا خبره هم ټیک ده خیبر ٹیچنگ اسپتال چې دا زمنګ د صوبې دویم نمبر لوی اسپتال دی اولنې لیډینګ اسپتال چې دوی ویل کیږي خیبر ٹیچنگ اسپتال دا د صوبې او څنګه دی وی چې یو کس خپل مریض راوړي او خیبر ٹیچنگ اسپتال ته راوړي نه هغه په دې اطمینان باندې راوړي چې بس ما مریض اوس اسپتال ته ورسې او صحیح ځای ته ورسې او صحیح ځای ته ورسې مسله بل ده جی مسله دا ده چې دا آیا د ایم ٹی آی چې کم نوی نظام راغلی دی په هغه باندې هم په گورننس باندې هم او د هسپتال په انتظامی معاملاتو باندې یو ډېر لوی سوال دی که تاسو وګورئ دغه انکوایری رپورت کې اگر چې کسان خو پاغي کې شپږ وو هغه کې سسپند شو چې پاغي کې هسپتال ډایرکټر شامل دی نور بنیادی وجه څه ده وجه چې کم دغه رپورت کې چې کم فائنډینګز دی پاغي کې یو اهم خبر دادا چې کم ټینک ته د اکسیجن 10000 کیوبیک میټر دا د هغه کیپاسټی ده خو د دغه نه یو ورځ وړاندې په سلورم تاریخ باندې په سلورم دسمبر باندې په دې کې س تقریبا 3040 میټر کیوبیک دا ګیس په دغه کې چولې شوې ده دا دومره ډیفرنس ولې ده
دام ټیکتا چې دا اکسیجن کمپنی سره چې کم معاهده شوی دا په فروری 2015 کې شوی دا او په جون 2017 کې دا ایکسپایر شوی دا دا غی نه رستو د هسپتال ایڈمنستریشن دا تکلیف نه دی کړی چې دا معاهده یا د رینیول شي تجدید شي یا د ایکسټنشن شي توسیع ورکړي شي پاکستان اکسیجن لیمیټډ کمپنی دا کارج په انکوایری کې دا خبرې هم کنسیدر شي دا کې راغلي دا فایندینګز دي دا د انکوایری فایندینګز دي نه چې دا ولې نه شوي بالکل اوس دې باندې خبرې دا ګوره یو سوال دا دی ما ارزم دا ما چې دا خبره کوله چې یو خو ولې نه شوي دا دومره غفلت ولې شوي دی ځکه چې اکسیجن پاکستان اکسیجن لیمیټډ کمپنی هغه دا وایي چې موږ بار بار دي ته وایي خو دې یو په ټلیفون کال په ذریعہ باندې وربلی وي چې بس تاسو موږ ته راکوي اس دا بم کتل غواړي چې معاهده نه ده شوی نو پاکستان اکسیجن کمپنی ته چې پیمنٹ کیږي دا څنګه کیږي دا کم هیډ نه کیږي په کم ذریعہ کیږي یو خدا دجی دویم په دغه کې دادا چې کم د دغه اکسیجن پلانټ ته پارا چې کم کسان اغستې شوی دي پاره کې بایو میډیکل مینیجر دی پاره کې پلانټ مینیجر دی پاره کې فیسیلیټی مینیجر دی دا انکمپیټنٹ دی غیر تربیت یافته دی نه پويږي اس دا چا اغستې دي نو چې کم تحقیق کیږي په کار دا چا اغستې دي ظاهر خبر دا اول نه سوال کو ځین کې دار دي دغه خو تاسو کاشف سم نور ډیر سوالونه مرا پوښتنه بالکل دا په سفارش باندې بشي پدی باندې هم بیا بحث کو خو زم چې دا نور موضوعات هم خبر وکړو تاسو دار ته وی چې دا وخت کم دا پی ڈی ایم چې کم دا هلی ځلې شروع کړی دی جلسې جلوسونه او غوی چې وزیر اعظم د استعفا ورکي او خپل مغه یوز دا اعلان وکړو چې موږ به یو دیرشم دسمبر پورې چې استعفاګانې به جمع کو څومره غټ چیلنج ګڼئ دا تاسو حکومت د پاره او حکومت له دا څومره سیریس اغشتل پکار دی یا نه دی اغشتل پکار جی د ټولو نه اول خبره خدا دا چې دا د پی ڈی ایم په نوم باندې د مختلف سیاسي غټو پارټیانو یو اتحاد چې جوړ شوی دی او د دې استعفو خبره چې کیږي نو د استعفو ورکول نه او د دې چې کوم مقصد دی هغه حاصلول نه د دې نه به زیاته فائده به چاته رسی کوېشن دا دی چې کله دې د استعفو ورکول خبرې کې فائدہ به چاته رسی او زیات سټیکس ته چا دی قربانیانې به څوک ورکې او قربانیان ورکول د پاره چا سره کومې پارټیای د پاره او فرکول د پاره سې دي اولنې خبره خدا ده بیا که زه لږ شانتې په دې باندې رڼا واچو ما چې دا پی ڈی ایم راوچت شوی په دې وجه باندې او چې دی وی چې موږ سره دھاندلی شوی دا او ورسره ورسره دی داوي چې دا یو سلیکشن شوی دی د پاکستان فوج د طرف نه یو خاص د غتا غ یو اشاره مطلب د طرف ته کنه خو د داوی چې دا یو د 2018 چې کوم انتخاب شوه دی هغه کې دھاندلی شوه دا او دین علاوه چې په ملک کې کم سر روان دي اغا ټول دا گرانی دا حالات چې خراب دي دادی حکومت د پی ٹی آئی حکومت و چې خراب دي دین علاوه د دې چې کم دا پکړ دھکړ کیږي دا د نیب طرف نه او دا کیږي نو دا هم دی سیاسي انتقام اخلي هغه د پاره د سیاسي ادارو او د عدلي استعمال کیږي نو بیا خبره دادا چې په دې وخت کې پسند کې حکومت چا دی د پیپلز پارټی دی کچری دا دھاندلی په شوی و 2018 انتخاباتو کې نو بیا په سند کې اغه څنګه دومره ډیر شي سیټس واغستل دومره سیټس خودي اغه وخت کې نو واغستل چې کلا بنظیر اغه چې دینو راغې مرګ چې شوی اغه وخت کې دومره سیټس نو واغستل چې 16 دی 2018 اغه ریزنز ته بنزو چې دا سر ریزنز دي چې دومره ډیر ووټس واغستل نیو خبره خدا دا اول دې د دې او شي چې په پاکستان کې نور ځای کې دھاندلی کیږي او دغه نه کیږي کنه بیا اوس دی وخت کې چې کم دی استعفو خبره کیږي نو دا به موږ ګورو چې دی کې د چا څومره سټیکس دی کې د ټول نزیا سټیکس د پیپلز پارټی دی ځکه چې په سین کې دغه حکومت او غو سترونګ دی اوس که چې ردا سي اوشو چې دی استعفی ورکړلې ابیا له خبر چا به منځوري کې او که بنه منځوري کې هغه اختیار خو سپیکر سره هغه اختیار خو سپیکر سره دی خو جست ان کیس دا شانتي اوشو چې استعفی منځوري مشولې او بیا الیکشن کیږي نو پدې کې با پسند کې داغي به بیا حکومت راځي نو هغه خو هم هغه الریډي داغي شته د پیپلز پارټی کنډي په وفاق کې سغواړي بلکې الټه زما خدا خیال دی چې کې دیش داسې موشي چې د دې سیټس کم راشي ځکه چې دا اوس چې په کراچۍ کې کم حالات جوړ شي او داغي حالات او د وجه د دې سیټس کم راشي نو پیپلز پارټی ته خدا خې نه فائدہ نه کیږي د بیا او پیپلز پارټی دا هم ویل دي چې موږ به سند اسمبلی نه استعفاګانې نه ورکو دا خبر هم راځي ورته تاسو دا خبره کمپلیټ کما چې د ټولو نه دا غټ غټ پارټیان دي د پیپلز پارټی په کې خص ټیکس دي هغه کې بیا الیکشنز کیږي دا غي په کې سیټس کمی دي شي
سیټس کمې دي شي زیاتې دوه صدغه پکې نشته دي سیکنډلی بیا پکې مونږ ګورو چې د مسلم لیگ نون پکې څومره زیات تغه دي اغه بیا مختلف دغه دي ځنې ځای کې دغه په پارټي کې دننه لک شانتي مایل دغه دا پالیسی دا بیا د چا پکې ډیر زیات اغه وی چې نامونګه خو استیفی ورکونه الته کې هم دا شانتي مکس شانتي دغه دي حالات دي د ټول نه زیات دغه پکې چې دی اواز پکې چې څوک چته اغه د جمعیت الم اسلام دی او دا سرکاري کې چې زیاته ګټه به کچري دا شانتي اوشینو دی به ته حاصلې دغه نه د ټول نه غټه خبره ستونه منشته به څنګه ګټه حاصلې نو بیا به الیکشنز کیږي او کېږي دا غي داته مې چې مونږ ته بیا پکې زیات د صدغه ملو یا دا د غي موقف دار چې مونږ خواسم یو نظام کینی نو بس چې څوک دم پکې نه او خبره دا ده چې دی وخت کې کاغی قرباني ورکې د پاره قرباني د پارسشت نه خو پکې سیټس نشته ده نو هغه د پاره خو بیا ګټ په ری الیکشن کې شته ده نو مې به چې دا غوړی چې دا حالات چې مونږ د دې سیس نه بهاري نو ټول د بهر شي خو دا ټول د مفادات یو جنگ ده کچری بیا اول نه خدا د استیفو دا خبره یو اس یو نارخ کاریږي چې د دین د تحریک انصاف حکومت زما په نظر کې دا شانت سره خطر نه ښکاریږي البته صرف دا کې دي چې د ملک حالات خرابې دي چې کله داسي جلسي او داسي زونه کیږي او بیا بیا روډونه ته باندې او بیا د شانتي حالات جوړي چې پخې کې نو ته ستا ملک چې د بهر نه چې کمې خطرې دي اغه ته هم ته ایکسپوز کیږي ستا معیشت ور سره خرابې کې په داسي حال باندې چې د کورونا د وجه د ټولي دنیا معیشت خراب شو ستا د ملک خو الریډي دومره زیات خنو نو په داسي حالاتو کې دي د وجه به عوامو ته نقصان دي ملک ته نقصان دي تاسو ته هم څه ګټه نشته دی او ټول نه امپورټنت خبره کومګ دا وګورو چې دا استیفی منظوري شولې دا حکومت ختم شو او بیا الیکشن کیږي نو بیا د اغې نه پس د دې خبرې به سو ګارانټي ورکې چې الیکشن به اوس یو دی بداونه وي چې دا خو موږ سره داندلی و نشولا صحیح بیا به چرته دا سه خبره دی سوک نه کی صحیح کاشف صاحب زوم چې په دې هم تاسو خپل نظر را کوي وختنی خبر هم تاسو کاغی کې سپات یې کی ټی ایچ حواله سره او بیا هم دې سره تاسو چونکی پرون کوریج کړی دی خیبر پختونخوا کې چې کوم اپوزیشن دی هغه د سی ایم هاوس مخې ته احتجاج یا درنا یا سچ دی هغه کړی دی اگر چې وزیر اعلی په چیمز کلی دی پرون موسم لګی خو مال په دې ټولو تاسو خبر او کوي زما په خیال باندې درې سوال له تاسو بخښنه سید ما ته کې خو یو خو وخت نه خبر نه ای که مونږ یو دا خبره کوله چې دا کسان غستې شوی دی څنګه غستې شوی دی ظاهر خبره ده په سفارش په شي بل خبره چې پاره کې غټه مخې ته راغلی ده هغه دادا چې هیڅ قسم ایمرجنسی ریسپانس یونٹ یا ایمرجنسی ریسپانس اسکواڈ دا پکې کیچ کې نشته دا سه صورتحال مخې ته راشي نو سبا کیږي درې غنټه پورې اکسیجن دا منقطع او بیا پکې داسې مشوي چې خلکو خپل مریض په خپل اغست لري چا کیجوالټی تر سوالې دي چا ایمبولنس کې چولې دي ایمبولنس کې لکه داسې پکې و په رپورت کې دالي کېلو چې درې کسان میسنګو درې مریضان میسنګو بیا دوه مریضان خوراله یو په ترپرونه پورې میسنګو لا اوس په تنه لګی چې راغله ظاهر خبره د مریض به څوک چرته وړي خو یا به چرته پرایویټ هسپتال ته وړي چرته د اکسیجن تنظیم به ورته کو تاسو دیتم وګورئ چې په دغه وخت باندې نوې مریضان دا په اکسیجن باندې لس کم سل پاره کې صدق او پاره کې دوه چېونه دا په انټنسیو کیر کیو صحیح هغه په وینټیلیټر باندې نو دا ټول صورتحال دی او زما بدا زما غرض دا دی چې دا چې کوم صورتحال دی نو دا د مزید یو انکوائری متقاضی دی چې نور بل انکوائری وشي بل خبره تاسو د پی ڈی ایم والی سره وکړه نو بالکل انیلا چې کوم خبره وکړي او تاسو ته بیا د تیر یو پروګرام کې مونږ دا عرض کړو چې دی وخت کې را روان په مارچ کې چې کوم د سینټ الیکشن کې دونکو دي دا پوزیشن جماعتونو د پاره د مرګ او د ژوند مسله ده ځکه چې په قومي اسمبلی کې خو لږ فرق دی خو بهرحال تحریک انصاف او دغه اتحادي جماعتونو ته اکثریت حاصل دی پنځه شپږ ګوټونه دي خو بهرحال اکثریت دی سینټ کې حکومت کمزور دی اقلیت کې او وزیر اعظم صاحب اوس دام ویل دي چې سینټ الیکشن نه پس بلدیاتي انتخابات هم کیږي هم یو چیلنج دی اپوزیشن ته مسله بل ده مسله دا چې چرته اپوزیشن غواړي نو چې کم قانون اغوی خوخه نه نه اغه یا خو الته اشاره ولې شي یا مشکل پیدا کولې شي دا سیس به ختم شي او ون سایډډ یو معاملې به روان شي بیا تاسو خبره چې دا اغه اثرات اغه په بلدیاتي الیکشن باندې هم کیږي او بالکل زه دې سره اتفاق کوم چې پاکستان پیپلز پارټي د ډېر زیاتې قربانې تقاضا کیږي سند حکومت ته او اغه غي ختمول نه غواړي او بهر حال مسلم لیگ نون هم پاره کې چې کم دا کیږي چې را دن په مسلم لیگ نون کې چې کم خبر روان دي نو میاں نواز شریف صاحب چې هغه دا وخت د ملک نه بار دي
هغه زیات موږ دوچ هارد لاینر دی او داغه په مقابله کې چې کم شاباش شریف صاحب دی هغه لګ داسې نرمه خبره خبره وي افهام او تفهیم اوس دی وخت دام یو خبره کیږي چې یو نېشنل ریکنسلیشن ډایلاګ دی وشي صحیح یو وسیتر دغه دی وشي مذاکرات دی وشي اوس دا مذاکرات په څوک کې دام په خپل ځای باندې ځکه چې کم خلک په کار د چې داغې نو هغه باندې خوګتی اوچته شوي نو په هغه کې نوې تجاویز راغلي دي او ویل کېږي چې یاره دغه خلک د خپل کردار ادا کړي دام ټیک خبره ده څنګه چې دی وي چې د دغه اتحاد د پی ډی ایم یا د دې احتجاج د دې دوی چې دی نه مولانا صاحب دی مولانا فضل الرحمن صاحب دی او د اولې ورځې نه تاسو ته بیا دي چې هغه خدا کوشش هم کړو چې دا اپوزیشن ګوندونه د حلف هم ناخلي او بس هغه وخت کې استعفاګانو او بهرحال دا ښکاري چې اوس هغه په هغه خپل چې کوم اراده وه پاره کې سلګ لګ کامیاب شوه دی او 13 ورځ دا فیصله وشو بلکې د میا نواز شریف صاحب تجویز خدا او چې استفاګان ټوله مولانا صاحب ته جمع کې او مولانا صاحب وی چې نه بس خپل خپل جماعتونو مشرانو سره جمع کې بیا به ګورو هغه جمع کېدل شروع شوه او جمع کېدل شروع شوه دی بلکې دام ویل کېږي چې را په 13 دسمبر باندې په لاهور کې کوم جلسه کیږي هغه کې به د نوې لایحه عمل ورکړي او بیا به یو لانګ مارچ کیږي او هغه لانګ مارچ په اسلام آباد دغه اخر کې بیا استفاګان او دغه په اخر کې بیا د استفاګانو آپشن اوم وی او دام ویل کېږي چې دغه نو وخت به یو یا مړتال کیږي په ټول ملک کې او بهرحال دا ټول صورت مطلب تکلیف په مولسته هم دې طرف ته راځم جی چې دې وخت کې آیا زمونږ حکومت بنیا دو زمونږ وطن و یادو ریاست په یاد کو ملک په یاد کو آیا د داسې شخړو سره مخامخ کېدلو د دې جوګه دې پکار دا زمو په خیال چې دې وخت کې څنګه چې د کرونا خبره وشوه دا غې د وجه نه معاشي صورتحال اقتصادي صورتحال یا د ملک سره په گاوند کې کوم صورتحال لکه د انډیا سره وګورو کوم د ایران صورتحال وګورو یا د افغانستان صورتحال وګورو نه آیا په دغه حالاتو کې زموږ ملک ته دغه حالاتو په کار دادا چې مقتدر قوتونه هم صحیح سیاسي قیادت هم هغه یو ډایلاګ وکړي او د دې په زید دي چې پیجام تزي یو لانګ مارچ تزي یو بیا معیشت متاثر کیږي یو ډیر لوی نقصان ځکه چې دا وخت موږ وایو چې زموږ جی ٹی بی جی ڈی پی گروت هغه په ماینس کې روان دی نو کومنګ دا منو چې را دغه صورت حال په ټوله دنیا کې چې کوم معاشي بحران روان دی نو موږ هم دا غی ښکار یو او موږ کمزوري هم یو دغه لحاظ او کاشف صرف د دلته چې کوم دی احتجاج دی یا سیم هاوس مخه چې سیم هاوس مخه چې کوم احتجاج دی به زمان صرف دا یو ډیره زړه خبره ده تیر کال هم داسې یو احتجاج شو د اپوزیشن داوا دادا چې هغه نظر انداز کیږي په ترقیاتی سکیمونو کې په اسمبلی پروسیډینګ کې د سپیکر نم داږي لدا او یو احتجاج دی مخکې هم کړو د سیم هاوس مخکې هم دغه سی کیمپ لګیدل بیا وزیر اعلی صاحب د دې سره مذاکرات وکړو او هغه کې چې کومه فارمولا هغه 35% یعنی 65% ترقیاتی فنڈ تا بده حکومتی 35% تا بده اپوزیشن وی صحیح اوس دا اپوزیشن دا و دادا چې هغه معاهده باندې هم عمل نکیږي او نه دی پیراوان دوی خبر هغه دا کی چې اسمبلی کې دنه نه چې کوم پروسیډینګ کیږي نو پاره کې سپیکر صاحب د جانبدارې دا دوی الزامات هغه لګولې دي دا غی نه علاوه وړې وړې خبرې د کی ٹی شو مغه په دې وخت چې رالنډي کی یو دوه نور هم موضوعات زم چې تاسو دواړه پاره هم لګ مختصر خبرو کوي کرونا باندې شروع کې من خبرو کړ چې هغه په زیاتې دوه ام دې سره تړلې بیا بل خبره ده د سکولونو په اړه چې موږ ویل تاسو خبر او کړی چې دا هیلث او ایجوکیشن د دې چې کوم ټاپ پرایورټي بدلته تقریبا او نیم کال شو په خیبر پختونخوا کې د مور پلار زیاتې ګیلې ده د چیرې ماشومان بیا د سکولونو کې راځم کیږي او په خبر کې ډیر داسې سکولونه خصوصا پرایوټ سکولونه خبر موږ کو چې هغه 15 ځې ماشومان راغواړي په دې مجموعي خبرو کې کورونا باندې هم آیا دا خطر ده کنه چې ماشومان بیا راځم کیږي سکولونو کې نو ټول ناول خبره خدا ده چې زموږ دا پروګرام چې په کلو کې او هر ګټه پورې رسینو د عام ولست لپاره دا په دې باندې ځان په کل پکار دي چې کورونا واقعي او حقیقت ته او داخې د وجه رس تر رس کیسه سیوا کیږي او خلک مري دا اوس هم په دې کلو کې دا سي خلک شته دی او غي دا ته پوس کوي چې رختیا کورونا شته دی لکه مان خپل باندې په کلی کې خزو دا ته پوسونه کړی دي چې کرونا رختیا دي دا رختیا دي چې خلک تمري دا هغه خلک دا ته پوسونه کوي چې دغه په کور کې دا بيماري نه دراغلي نو هغه وی چې زمونږ په خپل خپلوانو کې یا په مونږ باندې نه دراغلي نو دا غني دروغ دي او کا اکثر خلکو باندې دا شنت سیمټمز رام شي علامات نو هغه بیا هم دا خبره کوي چې نه دا به اسی چرته تو د سړی دا د حکومت پیسې اغستې دي یا دا لکه چې چرته نه هغه ته خبره نیمګړي
معلومات رسی نو داغی په بنیاد باندې غی دا قسم خبری او دا سوچ ساتي او دا صحیح خبر ده چې رسته رسته داغی نه او په خبر کې خو بیا غره شو ډیره زیاته په خبر کې ډیره زیاته دا او اوس خو ډیره زیاته خورشه ټوله دنیا کې چې کم خلک د دینه بچتي او خدای دې ته هر څوک بچ او ساتي نو هغه دا چې کم په غفلت کې او کم سوچ کې پراته دي نو دا ټوله نه خطرناک سوچ دي دا دا ویل چې لکه داسې شي نشته دې داسې اگزیست سکولونو باندې خبره لګاو کوي تاسو سکول طرف ته براشو نو هغه هغه کوم دوه قسمه سوچ دي اوم دغه شانت خلک خو زیاته غټه خبره پدې کې د پرایویټ سکولز چې هغه خپل د میاشتې کوم ماشومان زیو کنه زی هغه فیس اخلي پدې باندې هم مور پلا ډیر زیات د ماشومان خفو چې لکه داسې ماشومان خو سکول ته نه زیو دغه نو زمم کې دې شي چې د پښا باندې دا یو دغه موجوده چې لکه زبس ماشومان دی راځي او یو خیال دا هم کیږي چې ماشومان د دې سیزن زیات دغه کیږي متاثر کیږي نه د کرونا نه ماشوم خو وړل وړل خوشی کنه خو هغه دې کنه لکه کماشم ته لګي نو هغه مور پلار ته خطره کې دي کور کې نو سکول ته راوړل شي نو بس دا پکار دي چې دا د حکومت بیا د غزا کې ذمہاري جوړي کې چې د پاره دی یو بندوبست شي او دا سه فیصله دوشي چې باغی باندې یونیفارم هغه یو د غراشي او عمل پی اوشي نو د دې به الیس کاشف سب ایجوکیشن باره کې تاسو سره وختي سره ډیټا مو تاسو ول چې زبا غم شیر کومه خاص کر د سکولونو په حواله سکول بیگز خبره تاسو کوله په دې لګه خبره او کوي وخت ختميږي او بل د احتیاطي تدبیرونه یا چې ست اس او پی زوي په دې مونږ ته نخ کاری چې خلک داسې عمل درآمد کوي حکومت په دغه حواله سکه زمون سره زمون بدقسمتي دارا چې منفي خبره ډېر زر خوريږي او مثبت خبره تعمیري خبره نه خوريږي تاسو د پولیو حواله سره وګورئ هغه حواله سره داسې منفي تاثر دی دغه شان د کرونا حواله سره مسله د اس او پیز ده او په اس او پیز باندې که عمل سختي سره شروع شو او زه دا غړم چې دا یوازې د حکومت ذمہواري نه دا د اولت ذمہواري ده دا زموږ ذمہداري ده دا تاسو ذمہداري ده دا زموږ شریک ذمہداري ده چې آیا زموږ د ژوند بچ کول د پاره یا زموږ په کورونو کې چې کم بډاګان د موږ والدین دي یا زموږ نور مشران دي یا زموږ په کورونو کې چې کم ماشومان دي یا مریضان دي څوک د زړه مریض دی څوک د ګردو مریض دی څوک د بلډ پریشر مریض دی څوک د شوګر مریض دی آیا دا غي بچ کول د حکومت ذمہواري ده من بخپل ذمہواری تر سره کو پکار د چمګ احتیاط کو اس او پی زوالی سره حکومت تر 13 ورځې نه د 13 پیر دروازې نه ګل دروازې نه تر 12 دسمبر پورې اس او پی باندې د عمل کولو هفته مناوي ټول ملک او زموږ په خیبر پختونخوا کې هم د صحت وزیر د حوالے سره پریس کانفرنس هم کړو او د دې مقصد هم دا دی چې د خلکو شعور بیدار کړي شي چې اغه او د ډېر لمبا چوڑا خبر نه ده ماسک استعمالول دي سینیټایزرز یا شل سیکنډ پورې په صابون باندې لاس وینځل او ډیسټنس تاسو خبره سره دلته کې اټ کول غواړم ماسک چول او لاس وینځل او غني غني نه ډډه کول ډېر ضروری دی که زموږ په دې سختي سره عمل شروع شو او والدینو د دې ځمداري احساس وکړو نو موږ په خپل سکولونو به هم کولو شو زه دا غړم د سکولونو لږ صورت حال دار چې والدین ډېر پریشان دي د ماشومان ډېر زیات وخت ضایع شو او زه دا غړم چې ټیک ته دی خو به امتحان کې خو به پاس کی او هغه ځدک له ماشومان ورته نصاب پوره نکړي شو کچره سختي سره زه دا غړم چې سکولونو کې ډېر سختي سره کې دي شي لکه چې خو یو ارګنایز ابیکس ول خبر کوم مختصر بیکس ول زه دا یو خو اقدام صوبایي حکومت کو زکه چې د ماشومان او والي سره د ډاکټرانو هم دا وینا و چې د ماشومان د بیګونه ډیر زیات دي او که تاسو خپل وو یم چې د ما ماشوم ده او په کلاس 3 کې وداغه بیگ ډیر دروند دی خدا اوس ته کومه فیصله وشو نه غدا رجی چې د کې دی لپاره به مطلب یو وزن چې دی یو وزن مقرره مختص شو هغه نه زیات کې دی عملونه کم سکول هغه به جوړ معنی کې صحیح کاشف الدین سید سپ تاسو ډیر زیات مننه انیل خالد صاحب تاسو ډیر زیات مننه جی کتون کو تاسو هم ډیر زیات مننه پروگرام تاسو وکړو موږ له اجازه راکې د الله پامان